چې دې میاش ته موږ د شعبان او د شوقدر میاش وای د دې میاش په فضیلت کې رب نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث ویل ان الله تعالی ينزل ليله النصف من شعبان الى السماء الدنيا فيغفر لاكثر من عدد شعر غنم لبني كلب او كما قال في هذا الحديث كلام لقص بعض علماء پر حدیث کی صحابہ کی وہ خیر دا فضائل و سر تعلق لري خلاصہ دا دا کہ اللہ پاک بل شان لائے قصرا دی لومبی اسمان ترا کو زیگی پدیش پا یا بعض علماء وی خدای رحمتنا راضی نو پارب کیو قبیلہ دا بنو کلب وتم اغیب گڑ چیلے ډیر زیات ساتلے نو د بنو کلب قبیله د ګړو چیلو د ویختون زیات بندگان خدای پاک بخی پدیش پا او مالکی ایت شب قدر وای مونږ ته شب قدر وای عربی کې وته شب قدر نه وای شب خو پارسی لفظ دی او قدر عزت ته وای عظمت ته وای او قدر تقدیر په معنا سره م استعمالیږي نو بعض علما وای پدیش پا الله پاک د هر انسان د راتلونکي یو کال تقدیر د دنیا فرشتو ته حواله کی چې دا د لوح محفوظ نه لیکل شروع کې نو د هر انسان د راتلونکي یو کال چې څه دی خوري څه کوي څه نه کوي دا ټول هغه فرشتې بره صدر دفتر د لوح محفوظ د هغې نه ولیکي نو د رمضان کې چې کوم اخیری لیلۃ القدر دی په اخیری لسو کې په هغه شپې د دنیا فرشتو ته حواله کې چې ها دا د فلان کی تقدیر دی دا یو کال ځان سره کې نور لیلۃ النصف من شعبان وته عربی کې وای رسول الله صلی الله علیه وسلم د پدې شپه کې د خدای پاک عبادت کړی د دې کې نور څه نشته دوه سیزونه دي د شپې الله ته عبادت کول او خدای ته جڼا کول او دروازې روژه نیول نو هغه شپه بېګاله را روانه ده بېګاله لیلۃ النصف من شعبان د شوقدر پنځلسمه ده او سبا روز د خالی روز د سبا کما را روانه ده نو دا د روژې د پاره ده نو بېګاله لږ مهرباني وکې خدای پاک ته لږ عبادت او زاری وکې ښه موږ خوبونو باندې ستړي شو که ټول عمر موږ خوب وکړو خدای دې قبر کې خوب نصیب کې چې دنیا کې مونږ خوبونه وکړو او قبر او خیرت هم د کړو وي دا ډېره خطرې خبره ده نو لږ غوندې چې اوبه خور دي نو بیا خوب کې یا دوستان دې راشي خوب کې یا په سفر دی نو بیا خوب کې یا ناجوړه یا ښځه مور دې ناجوړه پلار دې ناجوړه نو شپه رونه که نه نو الله دپاره هم لږه رونه که نه نو اخر شپه کې خیر دی ټوله شپه کې نه نو ځان ته ګنټي ودروا اخر شپه کې پاسه تهجد وکا لږ خدای ته وجاړه خدای ته عبادت وکا قسم دی الله په موږ ډېر مهربانه دی موږ سره ډېرې ښېګڼې کړې دي موږ الله خوشحاله نه کړ موږ د خدای شکر ادا نه کړ خوشحالي خو رسته خبره په شکر هم الله خوشحالېږي نو د خدای د نعمتونو روغ صحت راکه مال بچي عزت دولت روغ سترګې او روغ لاسونه او ایمان او مسلمانۍ او پاله کې را له خدای دینم شکر دی چولې دی او د دین مینم خدای پاکه چولې ده نو لکه اخر شپه کې پاسه خدای ته وجاړې یا الله و ما ته ګناه معاف کا خدای دا وایا خدای راتلون کې کال چې ست تقدیر الله ته فرشتو ته وی الیکا نو خدای دا ما په تقدیر کې عبادت الیکا مون ټول عمر د دنیا سوال د دنیا سوال لکه د دین سوال د خدای نه کاوه دعوة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دوالا را للأم دنيا را لهم خيرت را خدايا پا تقدير كرا لخدايا بخنو لكي خدايا تقدير كرا لنیکيو لكي خدايا پا تقدير كرا مدى گنانا مي پاک او مال مرا لو لكي روخ صحتم لكي مال سر حلال يا دوا دا ولي كدا سوال كوا ولي يمحو الله ما يشاء ويثبت وعندهم الكتاب الله وي وتقدير سلما سره دي زه چې غواړم نو دا غي کې زیاتې کمې کولې شم صبروان کم نور به پکې ولي کوم الله قادر دی پدې سي د انسان قلب کې کار نه کوي نو دا د شپې عبادت وکې او د خدای نه سوال وکې او کو وسم کېږي نو سبا روجه ونیسي ښه ان شاء الله وسره وای او زنانه ته مو وای چې سبا روجه ونیسي الله په خوشحالیږي پر روجه باندې سبا روجه ونیسي او بیګاله د خدای پاک عبادت وکې د شپې چې الله راضي شي او خدای نه سوالونه کوي ان شاء الله چې موږ د الله نه سوال کوو الله مهربانه بادشاه دی خدای پاک د انسان په لږه جړه خوشحالیږي خدای پاک دومره مهربانه دی په بنده قسم دی چې دونه مور په خپل بچی نه مهربانه
حدیث کی راضی اللہ ارحم بعباده من الام بولادها من سره خدای سونه احسانات رونو کړی قسم دی من د خدای چې دا پزمکه وته ورغلو کنه نو د خدای دغه یو نعمت شکریا نشو ادا کولې چې مونږ مسلمانان پیدا کړی شکر دی مانزل امرا ولی پلکی را تواچه چی بانگی وی علی جماعت تلال شا دیر خلقی بانگو وی جماعت تا مانزل اس پیره نزی دارا تا خدای پلکی واچه پا جب را لذکر جاری کی تسبیح را تلاس کرا کی شوق را لخدای پیدا کی دارا خدای فضل دیکنه مونگ تاسوی خوخیو مونگا چی دی جمعه مانزل را وستو کم کم لری لرزین خلق را غلی دی گورا نو دا خدای پاک مونگ خوخو مونگ تیالکی واچول چی مانزل لال شا ملا صاحب تقریر بم بیان بم واوره ذکر بم وکي دا د خدای فضل او د خدای کرم دی نو دا خدای به خفه کو نه ښه خوشحاله په لږه خوشحالېږي نو بېګاله به خیر عبادت کوې ښه او ما ګناهګاره جستم پکې دعوه وکې او سبا لکه خیر انشاءالله روژه ونیسه او د روژه ماتي وخت کې خدای پاک د انسان دعاګانې قبلی نو در روژه ماتی وخت کې پکوړو نظر منډه مه وهئ لږ لاس اوچت کې او خدای پاک ته دعا وکئ الله وایي چې څوک روژه ماتی دغه وخت کې چې دی کومه دعا غواړي نو در د انسان دعا قبلو دا خو د ډېر وځي او اسم کله کله روجې نیسه حضور پاک به په میاشت کې درې روجې نیولې ایامې بیز د میاشتې د دې سپینې میاشتې اسلامي میاشتې د ارجسمه څوارلسمه پنځلسمه کله به د جمعې موسله نیوه کله به د میاشتې لومبۍ دویمه درېمه نیوله او کله به د میاشتې اخیری درې نیولې نو کله کله روجې نیسې ښه په روجو الله به خوشحالېږي دعا وکئ خدای زموږ په حال رحم وکړي الله مونږ د فتنو او د آفتونو نه په امن و امان کې وساتي خدای مونږ له د عبادت توفیق راکړي الله مونږ له د نیکو توفیق راکړي خدای د حلال و فراخ روزي راکړي خدای د مخلوق د احتیاج نه وساتي خدای د تنگ دستۍ نه وساتي د چا کاروبار کمزوری دی خدای ته ول مضبوط کړي د چا کاروبار فراخ نه ته ول فراخه کړي چا ته کورونو کې بیماران دي خدای ته ول شفا ورکړي خدای لوی جمع نه او زمونږ د مسلمانان د لرې لرې ځای نه مسافر راغلي دي په ښه نیت راغلي دي نو دا دعا ګورې خدای قبلی ښه خدای زمونږ بیمارانو له شفا ورکړي الله روغ صحتونه ورکړي خدای که زمون کور کې زمون بچو کې بیماران دې روغ صحت ورکې دوستان هم بیماران دې روغ صحت ورکې خدای زمون بال بچ اولاد د لوفرو د جن نو ساته خدای منز گزارې کې روزه دارې کې دیندارې کې خدای د مور او پلار فرمان بردارې کې انا فرمانو نه او ساته الله زمون کې اتفاق نصیب کې د اختلافات او نه مو ساته خدای کده چا بچی نه بچی ولا ورکا کده چا نیرا ناری نه اولاد نه ناری نه اولاد ولا ورکا کمو الکانو خزي نشتا صالح دیندار بی بیانی ور نصیب کا کم جنکو خاوندان نشتا صالح خاوندان ور نصیب کا اللہ چه چا تس پریشانی دا خدای تز مونگ پڑونو خبرداری خدای مونگ دونا دخ پر لنا نیو خبر لکا چه سمت تا خبرداری خدای چه چا پز لکی سب پریشانی دا او تا پخوشالو بدلکا خدای تا بدلون کی پخوشالو بدلکا پخوشالو بدلکا چا تس تنشنی خدای پخوشالو بدلکا اللہ مونگ دا مخلوق دا شر نو ساتا دا بندگانو دا شر نو ساتا اللہ دا دنیا و دا آخر دا فتنون مساتا الله د مصیبتونو افتونو نه مساتا سره د بالا بچم د ناګهانی شړقونو نه مساتا او خدای تم د دنیا و اخر خیر نصیب کا د دنیا و اخر برکات هم نصیب کا او د رسول الله مبارک د سنت په دایره کې جون دنم جون نصیب کا خدای تا او جنت تم شوق پیدا کا خدای د اور نو د ګنا نم زله تور کا نفرت هم پیدا کا څومره مردگان وفات دی خدای ته وبخه چې کم جمدی د روح صحتونه ورکا زمون کشر کل دا نو جوانان د بچی خدای دیندانه کا خدای صالحانه کا ډیرو دوستانو د ټلیفون په ذریعہ مانه دعاګانې غوښتې دي دعا تاسو نه غواړي خدای پاک دې دعاګانې قبول کړي خدای دې بیمارانو له شفا ورکړي خدای پاک دې د هر قسم پریشانو نه وساتي الله ټول د بیت الله حجونو لبوځي او خدای عمرو له بوت لیکي خدای د بیت الله حجونو لبوت لیکي الله عمرو لبوت لیکي او خدای ته د خپل خیر او برکت د رحمتونو باران په موږ نازل کړي خدای ته زموږ راضی شه خدای ته زموږ راضی شه او خاتمه مو بل ایمان کې وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و صحبه اجمعین دا اتوار په خالی پر ورځ اتوار شپې لا جی آباد کې سیرت النبی جلسه دا ناغي وی چیر اعلانو کا چې خلق اغه کې شرکت وکي